مننه نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول قدرمنو استادانو ګرانو خوږو شاګردانو او دغه غونډې ګډونوالو سلامونه احترامات مې ومنئ. خوشحاله یم چې د هجرت په دیار کې د مهاجرت په دغه سختو شپو کې مونږ دغه شانتې تعلیمي ماحول لرو. نیمګړتیاوې یا لږې یا ډېرې لکه څنګه چې ابوبکر خبره وکړله چې یاره تېر ځل غونډه نه وه شوې پلانه نو غونډه هغه د ادارې کارونه دي او ادارې پورې تړلې وي. دغه ګیلې معنی زړه ته اچول او هغه بیا دومره لرې ځان سره ساتل ذهن کې فکر کوم دا ښې خبرې نه دي. مخکې تګ پکار ده او خوشحالي په دې باندې چې شکر الحمدلله دغه شانتې تعلیمي ماحول لرو په هجرت کې په مهاجرت کې. دغه د دغې استادانو قربانیانې دي د دغې کیم د مشرانو قربانۍ دي ستاسې د والدینو قربانۍ دي چې په خپل مالی ملاتړ باندې دغه اداره پر مخ بیایي. خپل بچی را لیږي د استادانو معاشونه د دې ادارې اخراجات دا په خپلو اوبو یې اخیستي دي. حال دا چې په دغه وخت کې دوه حکومتونه زموږ په ملک کې چې دي رد و بدل شو او هغوی ملاتړ هیڅ قسمه مالی ملاتړ له موږ سره نشته. د دغه حکومت مالی ملاتړ له موږ سره نشته. موسسات انجوګانې یونیسیار چې د مهاجرینو یو نماینده خیریه بنسټ ده موسسه ده د هغوی ملاتړ له موږ سره نشته. بیا هم موږ یوه روپۍ د خپلو بچو د نفقې نه اضافه کوو او د دغې ادارې ټول اخراجات چې دی موږ په خپله په غاړه خلو نو دا زموږ دپاره ډېره غټه خبره ده او زه د خپل ځان دپاره د دغه ګلالیو ماشومانو دپاره خوشقسمتي ګڼم او ډېر زیات په فخر سره دا وایم چې شکر الحمدلله د کټکاڼ یا لیلیسا په ټول پاکستان کې په ټولو مهاجرینو کې اعلی ده ښه معیاري ده او د چا خبره چې تعلیمي سټنډرډ ډېر برابر ده. تاسو به ګورئ چې ډېر کم به داسې پیښیږي چې داسې یو مضمون به نه وي چې د هغې استاد تاسو ته موجود نه وي. نو شکر راکاږئ په دې باندې چې یاره په دغومره سختو شرایطو کې موږ 12 پاس کوو موږ 6 پاس کوو 1 پاس کوو همداسې روان وي په سلسلهوار باندې. که زه درته ووایم په هغه وخت کې چې دلته موسساتو په لکونو ډالر راوړل د مهاجر په نوم باندې به یې پیسې خوړې خو ما چې سکول ویلی ده نو ما ټوکړې ټوکړې ووې تر 6 پورې پرایمري سره و جي ټي زیډ سره د هغوی سوري لاندې مو وې هلته یو قسم نصاب و. بیا چې مونږ کله 9 او 8 وي هغه هم د کمیشنریټ د سوري لاندې وې هغه بیا بل قسم نظام و. بیا چې دې ځینه تلو یو شخصي لیسې ته تلو هغلته بیا نورې خبرې وې. نو تاسو باندې چې دلته په دغه سکول کې لګیئ ستاسو 1 روپۍ ضایع کېږي نه ستاسو 1 روپۍ د چا په تجارت لګېږي نه بلکې همدغه ستاسو روپۍ راخیستل کېږي په دې باندې د دې ادارې اخراجات پوره کېږي. یعنې په دې پاکستان کې به د دغې مثال تاسو پیدا نه کوئ دلته چې څومره لیسې دي څومره سکولونه دي هغه تجارتي بڼه لري. یو استاذ ته به 3000 اووه 8000 6 د دې نه زیاته تنخوا نه ورکوي خو د شاګرد نه به چې دی 1500 2000 2500 3000 دا پیسونه راټولوي. هر یو پرنسپل د هغې لیسې مالک چې دی هغه به کور ته لکونه روپۍ وړي. خو ستاسې دغه ستاسې پیسې چې راځي دا د څو پروسو نه تیریږي. اول تاسو راوړئ بیا ستاسو چې کومه متعلقه استاز دی هغه ته راځي بیا چې دی ځي ادارې ته رسیږي مدیر صاحب یې لاسلیک کوي هغه یې ریسیوډ کوي بیا دا چې کومه دلته مالي کمیټه د هغې ته حواله کېږي. دلته د کیم طرف نه چې کومه مالي کمیټه د هغوی سره په وخت داسې حسابونه کېږي. نو ستاسو 1 روپۍ هم چې ده دلته بې ځایه نه لګېږي نه بې ځایه کېږي. حال دا چې کېدای شي کله کله داسې مالي ستونزې راشي ستاسو د هغه دپاره تشویق دپاره به غونډه نه وي جوړه شوې نو زه یم چې دا د ګیلې خبره نه ده دا ذهن ته اچول نه دي په کار چې یاره ما پوزیشن واخیسته او زه ونه ستایل شوم. دغه پوزیشن چې تا اخیستی دا په خپله باندې
ستایل دي ستاسې نو دا ګیلې دا خبره چې دا کول نه دي په کار تاسې ځوانان یې مخ ته هدف وټاکئ اوس په افغانستان کې چې امن راغلی تقریبا او تعلیم څه نه څه اسانه شوی دی ځکه چې په ډېر کم ټارګټ باندې ډېرو کم نمرو سره خلک ښه خو ښوونځیو ته کامیابېږي هغه 12 پاسان چې تېر کال فارغ شوي زه اوس هم دلته ګورم زه په هغو باندې خفه کېږم دغه ټیلنټ دغه قابلیت چې دی دا ضایع کېږي تاسې به لیدلي وي چې زمونږ د دغې ښوونځي ډېر شاګردان چې کله لاړ دي جلال آباد ته هغوی تیاریانې کړي دي هغوی مخ ته لاړ دي نو په ډېرو کمو نمبرو باندې څوک د پکتیا طب ته ورغلي دي څوک د ننګرهار طب ته ورغلي دي څوک د نورو زه خبرېږم ورنه نو موږ ته هم پکار دي چې کله بس دغه ځای نه فارغېږو 12 نه ډایرکټ ځو جلال آباد ته هلته په ډېر کمو پیسو باندې موږ ته چې دی کمرې میلاویږي کولی شو چې مخ ته لاړ شو نو دغه فرصتونه له لاسه مه ورکوئ مخ ته ګورئ څټ ته ځان پسې بیا سترګې مه غړوئ کامیاب خلک هغه دي چې هغه مخکې ګوري مخکې روان وي او خپل هدف ترلاسه کوي زه به خبرې ډېرې نه اوږدوم په همدې خبرو باندې زه تاسې نه اجازت غواړم ډېره مننه دعاګانې درته کوم او خوشحاله یم خدای هم کامیاب لره بریالي اوسئ